مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ. داغه منې ده چې یو وینا یې درته جوړه نه کړه MNA او چې لا وزیر صاحب شي هغه ورځ ما ته ټلیفون کړی چې یو وزیر میټینګ کړی تم ورته راشه. ما په 50 کاله کې د وزیرانو دفتر نه دی لیدلی. منی ده پاکستان دشمن زه نه یم. سپاهي نه والا تر IGP پورې انتظامیه منم، د کلرک نه والا تر چیف سیکرټري پورې انتظامیه منم. دې نه پاس اکو بکو سر سندکو غوا مې لاړه پتره پکو عباسین چپی چپی پکې ناسته درخانه نه منم. عباسین چپی چپی پکې ناسته درخانه سر غوړول توتی ورته تړل، توتی په بوټیټ علی شرنګ ډبلای او د اوسپنې ګولای. ته پوه شوې؟ دا نه منم، هغه نه منم چې چپړاسي برتی کوي او مو 50,000 روپۍ دي. اوس چې دا بین لري شي تاسو به وګورئ بیا به منډۍ لګېدلې وي. نو کم اقتدار کې او کم مینې او MPA او وزارت کې چې زما زوی ته چابړی نه نصیب کیږي، زما زوی ته د وږو په خولو ځای نه نصیب کیږي په فوټپات باندې، زه لعنت په هغه ملک لګم. قرآن پکې نشته، دین پکې نشته، حیا پکې نشته، غیرت پکې نشته. په داسې ملک دا وطن دی، دا ملک دی. ښځو ته وګورئ، هغه ورځ قصه خانه کې دی خو د ارشاد سره زما دشمني ده، ټیم ماله کم راکوي. هغه ورځ مې ووی کم سړی چې ګوري 2 منیزه بوره ځان سره په سکوټر کې نولي. اٹھ د تاسو ته سمې نقشې جوړوم. هغې ښځې دې ځای کې لاس ورکړی، دې ځای سره ورکړی که نه؟ که زه دروغ وایم نو چا 2 منیزه بورۍ په سکوټر کې نولي، چا 1 منیزه بورۍ کې نولي، چا اوس توړې راووتې، چا توڑا کی نولی. سنو، محرم کے 10 دنوں میں مولانا یہاں کے عورتوں کا بازار لگا ہوتا ہے. محرم کے ان 10 دنوں میں عورتوں کا بازار لگا ہوتا ہے. جس قسم کی عورت آپ کو چاہیے آپ کو ملے گی. بی بی فاطمہ جب فوت ہو رہی تھی تو اس نے وصیت فرمائی کہ میرے جنازے کو دن کو نہ اٹھانا، میرے جنازے کو دن کو نہ اٹھانا، میرے جنازے کو رات کو اٹھانا تاکہ میرے کفن کا کپڑا بھی بیگانہ آدمی نہ دیکھے. مولانا ٹھیک ہے؟ میرے کفن کا ٹکڑا بھی بیگانہ آدمی نہ دیکھے. تو بی بی فاطمہ کا تو یہ عقیدہ ہے. اور ہماری عورتیں صبح سے لے کر رات کے 12 بجے تک کیا کیا کرتی ہیں. آرمی اسٹیڈیم میں کیا کرتی ہیں، کوچی بازار میں کیا کرتی ہیں، شفیع مارکیٹ میں کیا کرتی ہیں. تو بی بی فاطمہ کے ماننے والوں، خدا تمہیں تباہ کرے. بی بی فاطمہ کو تم نام کیسے لیتے ہو؟ یہ کوئی مانتا نہیں ہے کہ مولانا بجلی گھر کے گھر میں ٹی وی نہیں ہوگا، یا ٹیلی فون نہیں ہوگا، یا ریڈیو نہیں ہوگا.
اگر میرے گھر میں ٹی وی ریڈیو ٹیلی فون غلطی سے بھی آیا ہو تو میرے 7 پیڑھیوں پہ لعنت ہو. ٹی وی تو آج کل کنجر خانہ ہے. کسی کی گھر میں کبھی اتفاق ہوتا ہے تو وہ ٹی وی لگا دیتے جب کہیں مہمان ہوتا. عورتوں کو دیکھتا ہوں او ویختہ دادا کے. اب ڈش اینٹینا والے پرائے گھروں سے تار لا کر ڈش اینٹینا پہ کیا دکھایا جاتا ہے؟ ستیکتیش. او غریبانو، چبڑی والا ہو گاڑی والا ہو او کتابی حرامیانو، زهره ورستا سو ګورم چې د میوزک سنټر نم ټي وي په وګه کړی او وی سی آر ور سره او کور ته وړي وړي کني وړي لکه پاس ودرے گا پاس. یہ ٹی وی کا دکان ہے اس کا وہ کے بلاوے کیسے اڑی کنا اڑی. غریب چابڑی والے سور کے بچے یو ورسرا ٹیلی ویژن پہ اوگا کڑی او یو ورسرا وی سی آر پہ اوگا کڑی. غریبان، اگر تمہیں چاہیے کہ تم امام حسین کے تابع دار بن جاؤ، ان کے رفقائے کار بن جاؤ، تو تمہیں چاہیے تھرو آؤٹ پاکستان کو، عورتوں کو اور مردوں کو اور جوانوں کو اور بوڑھوں کو امام حسین کی طرح لڑو. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل ہاؤس آف اسلام کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. شکریہ.